وعن جرير رضي الله تعالى عنه قال دا فرمائي كنا في صدر النهار عند رسول الله صلى الله عليه وسلم مو پیغمبر علیہ السلام سره دیوریزی په شروع کې او صدر النهار معنی دیوریزی شروع پیغمبر علیہ السلام سره او فجاءه قوم پیغمبر سره د سی خال رول عوراتن عوراتن لو دی لیکل جمع عار انساغو بدن منی کپڑے ډیر نه وی مجتابی ان ماری ټکری په ځون شي ولو مجتابی دی مجتبین جمع ده مجتبین اکثر تیر شي څاغه زور من شي چولې ټکرای چولې او نیمار دی نمیرتون جمع ده ټکری تیل شي دو زور من ټکری را چولی و گیر چاپیر یا ټکری کی سروای واکی دو طرف بدن منی رکو شوی لعابا یا هم ده شده کم عام کوت غنی ټکرایی متقلدی از سیوفی متقلدی مختیر کڑی کڑی زون از سیوفی توری تور از کلا وچ بیدا سی کڑی وی زنگی گی سڑی نتیل شی متقلدن سیفن او نیزاس دا غیت متقلدن شیل سکل روخ لی بیوتا حامل الرمخ نزای زون سر وچا دا کڑی دا عامتو هم من مزر لوندی لکلی اکثر هم من مزر یعنی من قبیلت مزر لوندی قبیلت لکلی سا اکثر کسون ورکی دی مزر قبیلی و کلو هم من مزر بلکی خبر خدای سی چول دی مزر قبیلی واشمارا کلو هم لوندی لکلی مبالغه تون دی مبالغی دی واجنو ویلو اسکالا دا سیالات کی پیغمبر علی صلی اللہ علیہ وسلم وکدلو فتماع عارا وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر سم مخ بدل شو تغیر لوند لیکلی بدل شو خپا شو لمر ابهم من الفاقه دی غی واجنه سم پیغمبر سم غو په مخ کی غریبانا الوغ وقتل سړای وگی یا غریبانا وی جوات یغ مخ نه رسکیږي فدخل پیغمبر سم نو تو سم خرج بیر و تو فامر بلالن بلال ته حکم ورکو په اذن غزان وکړو وقامه اقامت یو کو په صلی الله منځ پړو په سم خطوه به بیا غنه بعد پیغمبر علی صلوات و سلام تقریر وکړلو فقال به خلق تویل سی یا ایها الناس ای خلق اتقوا ربکم الذی دیغ خدای نه ویریږي خلقکم من نفس واحده سوسی و انسان نه ونه پس نه پیدا کړی ادم علی السلام نه اله اخر لا اخریت پری به ویلو به ورکی دا یا تو الله غنه ان الله کان علیکم رقیبا سالا دې تاسو شه د حفاظت کوونکی د رقیب اخ چوتل شي ست یو مخې کسي خمره دونه دې کې شه د ست تاسو په اعمال باندې د شه د الله تعالی پوی د خبردار ددنه کسي مخروغه ول آیت التي فی الحشر اند شتا غ ایو تا په انبر سن تلاوت د سوره حشر کې راغله ده اتق الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد وړر شي الله نه ولتنظر نفس ما ولتنظر نفس نار نفس ته وګوري ار انسان د سوچو کې سما قدمت لې غده سبا قیامت ریز پر د چی شه مختسته ولې زون ته څه کړی دي نکاله دا خبر پیغمبر سره مو کې صدقې ترغیبی ور کول اصل کې صدق غریبان فکرون خالد دوی ته صدقه وکړي نه تصدق رجل من دیناره زناکاس به د دینور صدقه کوله من درهمی هچو به درهم ور کولو من سوبه هچو به کپڑے ور کولی من ساع بره چوب غنم و گیر کولو من ساع تمره او چوب شیر کولو کپڑی غا کجور و لوگ بیر کولو حتی قال تردی پر دا خبره بن کولو بی شیق تمرتین کدی کجوری و ٹکڑا سری نکی دیشی مراد و نکجوری ٹکڑا سرپ ندم مطلب ایده که دیر لک شایوی خدا چوک شو تیر کول شی صداکی بنیاد بنی دیکی ایچ مسئلہ نشتو دا ایوار و پی سری تیر کول شی صداکی کی یو ټوپیا سړی تیر کول شي چاکلیټ او پلفمان نو ونې سار شه د صدقي کې رسی دی پر چوټو کنه شي کول سیر صدقي خال کې غاټوري جو دی خو خې د درمان ز پلفمان ير کو نه قال فجاء رجل من الانصار بسره ایس یو انصاری سړی واغې او بټوا کڅوړه غوندې روړل سره منه کڅوړه قادت کفو تعجز عنها قادت رجدی او کفو دی غول تعالی لوس تعجز عنها هغه بن نره توی دالو اتعالی اور بنی نروی تر لوز دورا غاٹا والا گونی بل قد عجزت خبر خدای سے لوز کی نرہ تر دسی بٹو وائی روڑا سیدہ ثم تتابع عن ناس بے پر لپس نور کا سنو سدہ کی شروع کر لی حت تر ایتو کومین تر دی پر سی دوی دیرے موقع تلی دوی ریشی موقع تلی من طعام دی دانو و سیاب دی کپڑو حت تر ایتو کومین سوام کتلی لوندی چلی کلی صبرتین دوی ریشی حتى رأيت وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم يتهلل بيامبر سنسا قال دالات وقت لسماع شلو دو پر اخوة درس شجام شولو
نو مخی په پړه کې دوه بن شول ته حل الهلال نه راوتل د هلال چو تیل شي ګمکۍ تیل شي ځکه ته حللو نه جوړ شي د هلاله خل بچی ته نو کېږي هغه بیا اندي تیل شي داسې لګېدو که انه مذهبه ته بلکه سنی ول اوبه په تعویر کې د شي ته پړه کېدو مخې خویسته شو. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في امبر سمول سو غره دا اواله کی وسړي دا کور کړه وکنه ساغه شو کړل صدقه مخ کی کړله به بل ور بس مخ کړل د نور به ترغیب پیدا کی کنه زوی پیر کانی کی نور سه زوی لپاتې شه من سن په اسلام سنت حسنه کوم سره په اسلام کی یا کوم سره خاونه طریقه جری کی ساغه دی و جنور کسم طریقې بنی روان شي بل او اجر وها اصله تو خاصه خپل اجر ملایږي او اجر من عمل بها من بعده او دین اور سچو دی بس عمل کی دی په قاتل واجب نه غور پام شي هغه له اجر باندې ته ملګي او نور کوم کا سونو کور کړه هغه تخپل خپل به ملويږي من غیر عین قسم من جوړي مشيون او دی غول صوب نه شای نه شي رکمول بلکې دی تخپل خدای رکی هغه تخپل او زیاتیا ورګي ومن سنه په اسلام سنت سیدن کبه چې بعد غونې طریقه اختیار کړل مثلا سړي غلط کو شروع کټول مغدی وجنر بسې شو هغه شروع کړلو کان علیه وزرها هغه سړی بنه غونه ولا بوج به وزر من عمل به من بعده او دی بس به دغه چو طریقه روانه ولا پام شولو یان دی دیواجن عادتونه زده کړو لا مال کې دی غوله بوج به دی سړی بنه چول شي ستوی لو سړی خل بربوت شي دی من غیر ایون قسم من وزارهم شی خودینه بغیر سړی غو په بوج کې کامه روشي نه کده سړی غونه پر کړی دی خپل ملګي او هغه کسونو دینه غونه زده کړل غوله بوج بار بنه چول خودی دا منه د سغونه بوج به ختم شي غو د خپل نور ور چی خرغونه کا تر او مسلمان. وعن ابن مسعود رضی الله تعالی عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر اسلام فرمایلی دی لا تقتل نفس ظلما سکل پر هم انسان مړیږي په ظلم نه چو گاوی لا تقتل نفس ظلما چو انسان سره نه مړیږي ظلم سره نه مړیږي کنه الا کان على ابن ادم الاول د اټولن اول بنی ادم صدا کنه ابن ادم الاول شدا الا وی باغ بن علا لا غل ده کنه الا على ابن ادم الاول کفل من دمها دیغه ونی ولا دیغه قتل ولکم بوج ده نصیب ده حصہ دغه بدی سی ته چول شي سمانه س قبل هبل مړ کړو کنه د سور کترونه قیامت پر کی قبل په دغه عمل نامی کې بلیکل شي وته ټوکریونی بجما کیږي بوري لانه اول من سن القتل د ماغه کاس ټول نه والی قاتل طریقې خالکو تجری کړل خالک په قاتلانو په درس د قتل کول څنګه کی متفقون علی مثلا نذكر حدیث معاویه له حدیث باب مخته ذکر کوه کی درغ لا یزال من امتی پی باب په خپل کې ثواب حاصل ما ان شاء الله تعالی. الفصل الثانی دوسری فصل. عن کثیر ابن قیس قال كنت جالسا مع ابي الدرداء في مسجد دمشق زه ابو الدرداء سره په مسجد دمشق کې ناسو مکانه جامع مسجد تل شي دمشق لګي کې شامل کی کې فجاء رجل سړی ابو الدرداء درولو فقال دي يا ابو الدرداء اني جئتك من مدينه الرسول صلى الله عليه وسلم لحديث زه د مدینه نه راغلم تو ته کنه دی یو حدیث د پاره بلغنی مو ته د پاتره رسیدل د انک تحدثه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ستدې پیغمبر رسان طرف نه بینه ز غوړ څو وره بیا غنا باندې څو تل ما جئتو لحاجت نزیشی بل حاجت ته پاره مطلب ته پاره نه راغله. قال ابو الدرداء وتيل سبيني سميت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما هو في مرسم من ده حديث اور دل دس من سلك طريقا كم سلك دس لار اختيار كي دس زوي بن روان شي دس فور ده پر روان شي سيتل به علما سماتلا بي غدي س علم ول ت علم رزدا كي سلك الله به الله بد سڑے و چلي طريقا پد سي لار بن من طرق الجنه صاحب دي جنات ول لياري الله بد اكاس بي دي جنات پر لار بن بي روان كي اول سو ان الملائکه تل تضع اجنحتها هدا فرشتي خپل وزري غوډوي کېګدوي رضوان خوشالي دی وجن لطالب العلم طالب العلم د پاره د پاره وزر غوډي يا خج زيد د پاره صدومه هته ټټي يا مطلب د سرختي وزر غوډي به بل سر پسي ویلو و ان العالم او عالم کا سير اختيار سر علم يستغفر لهم في السماوات ومن في الارض اغه د پار اسمان زمکی کیسمره مخلوقات دی دعوت استیپور ول دو کی صلات او تبخانه وکی ول حیتان او اندش تم شیش ول کبان فی جو فلمای پو بو کی تکئی وین فضل العالم علی العابد یو عالم سره بل بزرگ
س عالم سرنه خو عبادت طرف ته توجه ډیری دی عالم ل فضیلت ور بنیده سیدا کا فضل القمر ليله البدر لکه څنګه دي سور لسم سپوږمۍ ټیم کې دي ګمکه رڼۍ ډیری وی اله سائر الکوا کې به پټولو ستورو باندې و ان العلماء ورثه الانبیاء علماء دي انبیاء وارثان دي غول نائبین دي دیو قائم مقام به کار کوي و ان الانبیاء و انبیاء و میراث داد چې لمی ورسو دینار نه ولا درهم ان پیسې درهم دینار نه د پریخي چې خط تجارت کې سړی خړې پیسې را جمع کی و ان مورثو العلم او موږ ته میراث کې علم پریخي دی پوها پریخي د فمن اخذه چې کم سړی د علم راوالی او ځان پوي کی نه د شې شو لکه اخذ به حظ وافر دلک مکمل حصار واصل به حظ وافر مکمل حصہ رواه احمد و ترمذی و ابو داود ینه دی غټه حساب په دنیا کې واخصله ټول دنیا کې د ټول نه غټ نصیب ول سړی دی چې د علم زده کو په دنیا کې خلک هيري رجم کی چوک پیسې او سونی رجم کی خو د علم رجم کو په سینا کې یدي معنا ده چې لګی دی سړی په دنیا کې ډیره غټه حصہ اومندله رواه احمد و ترمذی و ابو داود ابن ماجه و دارمی و سماو ترمذی قیس ابن کثیر وعن ابي امامه الباهلي رضي الله تعالى عنه قال ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم رجلان پیغمبر سنت دي دو کسان ذکر شو دي دو کسان دي احدهما عابد يو پکې عابد دي ځان ته عبادت کې بس لګي ذکر فکر کې اختي والاخر او دیم کچ دي عالم عالم دي او نور ته ظاهر دي خدا نه بي گيشين بخاي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ابا السلام او فرمل فضل العالم على العابد عالم سړی فضیلت په عابد سړی باندې سړی کا فضل علی ادناکم لکه زما فضیلت په تاسو کې د ادنا درجه ول سړی کم درجه ول لاندې دی لاندې کلی کنه او فيه مبالغه د کې لغونی زیاته کړه د مبالغه من ډیره خبره کوله یخ په پټ نه د په انه قال د سړي کا فضل علی اعلاکم چې لکه تاسو کې اعلی سړی وی کنه غو باندې ما فضیلت مقصد دا د عالم سړی بچر تعبد سړی یی د سیمه سول زکاله توي سره شه د کوریوسی کنه نه بزرګر کی ځون بچکول غوړی کنه خپل لانګ رټلی او الیمون بچی کی خلکو بشیر ګرځي کس چې په چا په کې مړ نشي او به غرق نه کی نه کوم عبید د ځون په غم کې اختاوی او د کوم عالم د یومت په غم کې اختاوی نه ځکه دی ول فضیلت ډیر د پوی ور کې ډیر غلطی کی نه شیطان عموما وسبر نشي غلطاله هغه سی به زنه خلک یی کنه څوک سړی علیم یغه ته به علیم شیطان ورسته کوم سړی چې جادوګر یغه ته به جادوګر شیطان ورسته یم کوم سړی چې انجینیر یغه ته شیطان به انجینیر ورسته دوه خبره ټیک دي خو لکه علم صد د یو سی اعلی صفات ته کنه دی دوه جندار نه دی د کنه کار څنګه شیر نه دی د سراوی واسه پرې پچی شی بنور خې منګار لړم بنه هغه به له خبره کله کله ټاک دیر کی سرا دی هر چی شی ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله وملائكته الله دي غبر اختي واهل السماوات والارض د زمکه او د اسمانو سیدون کی خلق مخلوقات خداوندی حتی النمل تر دی پر یوړو کې اونې میګی پی جوهره په خپل سوري کې سوراخ کې وحتی الحوت تر دی پر د مشیانی او د مجلی لیسلون علی معلم الناس فاغ معلم بن دی خیر دوغانی کی رحمت دوغانی ولیکي کوم معلم معلم الناس الخير خالق ته خیر خای پوی اور خایل مزک یاله کدا شینه به بلا خبره رواه ترمذی و رواه الدار من مکل مرسن ولم يذكر رجلان رجلان ذکر نه درغلی قال مختوی دی و قال فضل العالم على العابد كفضلي على ادناكم ثم تلا هذه الايه مدید پر دا ایت تلاوت کو انما يخشى الله من عباده العلماء دا خبر یقیني دي کې شک نشته چې په ټولو بندگانو دي خدای کې علما شي د خدای نه ډیر یریدونکو خلک دي ځکه چې دا خدای عظمت نه ډیر خبر دي د خدای قهر او د خدای صفات ډیر خپي جني د خدای جلال او د الله جمال باندې ډیر خپوهيږي انما يخشى الله یریږي د خدای نه من عباده په بندگانو د خدای کې ال علما او علما خلق پوي خلق وسرد الحديث په مخ د حدیث ذکر کې لاخره اخر ابو روان ابي سيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الناس لكم تبع اي خلق دخلك تاسو لپاره تابعداري سمانش تاسو کوم کرونه کوي نبي به دخلكم مغه کرونه کوي صحابه او تی ویل شي صحابه او دخلك به تاسو نه رسته تاسو په سيرزي ظاهر ده چې کوم کرونه تاسو کوي زما اقوال افعال را اخلي نه شي تبغه به اقوال افعال به تاسو نه را اخلي وإن رجال يأتونكم يبتست خلق رسيدا علم زدك ولد بار اي زما صحابه من اقطار الارض دزمكو د اطراف ون دزمكو د لری لری الکون د لګړو د غرون د صحراگان ون د مختلف الکون يتفقهون بالدين په دین کې پوی حاصل ولد بار برجی چې پوی حاصل کی خدا د تویم کنه پیزاتو کوم چې کله د ستراسه شي کنه فستو سو بهم خیره
پستو سولن سے استو سا استو سی استی سوادا استو سو نو وا غواړای د خیر وصیت وکي بهم پاغو خیر اندې خیر سمنه پاس لیکل کنه پاس وصیت بکونید به ایشان نیکی راوم کتل لیکل سدی سره دی خیر ولا ملا وکي خیر خو یو ته زړه کې وخلې رواه ترمذی خیر خو یو خپل سمنه د سړه غلط او د دې لپاره سپوی او رزدا کی نو نور کرونو کې ما اخته کوا بیر احتیاج شو رزدا ک څخه د نیوسی منګولې خود نه ډا کی یوسی تشه جولې خود نه یونسی بلکې خړل ګلونه پورا و ملغلری پورا و شون پورا سترس سپین پورا و سبټوا او جیبی خډا کی سیدا وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكلمه الحكمه آغا کلمه سا دی حکمت نڈاکی دی پوی ولا خبر زوالت الحکیمی دا خدی و پوی سڑی دا پارا ورک شوا شاید لکسنگی سڑی ورک شوی شی پسی اریان پریان ساری زی چی تا برتا میلوشی چول اوری جر پسی توکی منیا سری گیچ شو نورک شی نو دو سڑی چی شی دی کلمه حکمت ولا بنی پوی وی کنا نو دو رو پسی خوم خوا گرزی کچی تر تا میلوشی دی آغا مطلب دا مدوالت الحکیمی سمانا دی پوی سړی خو ورک شوه سامان دندي پسې خو د ګرځي اندي مطلوب ده په حیث واجه ده چې دا کیس دوه ته میلیږي په هو حق بها نو دوه دغه ډیر حق درې رخلي زون ته زون ورپسې ویروالي دي ته نه ګرځي د کوم ځکه میلیږي یا د سیو ته نه ګرځي سره په تکلیف باندې د زون ور صحیح خره خلی رواه ترمذی ابن ماجه وقال ترمذی هذا حدیث غریب و ابراهیم بن الفضل الراوی د ابراهیم بن الفضل په دې دی کې په دغه حدیث سند کې روي دي کنه دلته ذکر کړه په جواب نه د خورګشتا د یزعف فی الحدیث د حدیث په معامله کې کمزور شمرل شي یزعف کمزور شمرل شي معن ابن عباس رضی الله تعالی عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فقیه واحد یودا فقی ولا عالم یو پوی کس چې دین باندې پویږي قران او حدیث باندې خپویږي اشد علی الشیطان دا شیطان باندې ډیر زخت وی ډیر باندې بد لګیږي ډیر باندې سخت لګیږي ډیر تن سوزی من الف عابد د ضرب زرگانو په مقابله کې رواه ترمذی ابن ماجه نزاکه ته سیر یو بزرگ نه دی عالم سړی درجه او چات د ک ار سنگ زکه بزرگ سوتی زون ته لګیا یو ک خیال موی ډیر چت توجه نه رکی عبادت او کی اختای او عالم سړی دادا تسغنه نور لیمون جوړیږي نور نه علم پیلویږي او د بزرگی زون ته شاید عبادت دو خط بل چوک زون کنه زون کنه شروع سے دعوت تبلیغ سپر نه کی غت ترغیب نه رکی او علم خیده سے شاید دعا سی ور خیال بل د شید جوړ تس شوا ده وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپ علیہ السلام فرمائے طلب العلم فریضه علم لتول دا فرض دی علی کل مسلم په هر مسلمان سړی باندې دي چې مسلماتون ټاکه شته زنه علماء سره شته نه بس مسلمون کې داخله ده دا خبره سه مسلماتون بیا زده کی او سړی ته په کور د سخبل نور بچی ته علم مرزا کی و واضع العلم او کوم سړی سه علم ورکی گدی د سړی ته عند غیر اهله زاغ دی لایق نه ده علم سره علم ته روغ جوړ نه ده کنه دا داسې کوم مقلد الخنازير لکه خنزیر ته ورچوي الجوهره للونا واللؤلؤ ملغلر والذهب د سرو زار ور رواه ابن ماجه ورول بيهقي بشويه بالإيمان الى قوله مسلم وقال هذا حديث منتهى وهذا حديث متنه مشهور دي حديث متن مشهور ده اسناد ضعيف سند ضعيف ده وقدره من اوجه او ټولو ډیر واجونه د حدیث بیان شمه من اوجه هن سمانه په ډیر سندونو سره بیان شد او کله ها ضعیف ټولې واج شه دي ضعیف دي ځکه دا خبره که څوره د علم د سړی ته ورزده کای کنه یت سړی ته ور کای ساغه دي په قادر نه پیږي نو جواب خبره اې سدو به دي ته ویل ورزده کای ی دي خدای سم مثال د لکه خپل ور ده دوته لګی شي سپیته ور شي په ځای سړی وزیته و چې ها یا شي ته خازي ور میګته ور و چې